کوم مال چې د الله جل جلاله د رضا لپاره د الله جل جلاله غریب او مسکینانو ته ورکول کیږي او یا هم په نورو برخو کې لګول کیږي د الله د رضا لپاره، هغه ته موږ او تاسو صدقه ویلی شو. د غرغښت رادیو ټلویزیون درنو لیدونکو سلام، ستړي مشي. د سرسایه یا هم صدقه فطر ځانګړي خپرونې ته مو هرکلی کوم. په نن خپرونه کې به موږ تاسو ته د سرسایه په اړه بشپړ معلومات درکاندو. دا چې سرسایه څه ته وایي، په کوم وخت کې ورکول کیږي، او مستحقین یې څوک دي، حکمونه یې څه دي، په دې اړه به موږ او تاسو ته په دې خپرونه کې بشپړ معلومات درکوو. د خپرونې کوربه زه خپل حمدالله همدرد یم، او د بحث ځانګړی میلمه مو مولوی صاحب رحمت الله خطابی دی. مولوی صاحب، تاسو ته پروګرام کې هرکلی او ښه راغلاست وایي، ستړي مشي. مننه. الحمد لله والصلاة على اهلها، اما بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. قد افلح من تزکا، صدق الله العظیم. زه هم همدر صاحب خپل ور سره د غرخ رادیو تلویزیون درنو اوردونکو ته سلامونه کوي، احترامات وړاندې کوم. مولوی صاحب، که پیل له دې څخه وکړو چې په لومړیو کې اوریدونکو ته وروپیژنو چې سرسایه یا صدقه فطر څه ته ویل کیږي. سرسایه چې فارابي ژبه کې دته صدقه الفطر ویل کیږي، دا چې کله رمضان المبارک میاشت روشي، د احناف د مذهب مطابق، د دې مسلک مطابق، د صبح صادق د اختر د گیز د صبح صادق رختلونه وروسته په مسلمانانو باندې واجب ګرځي. نو دا به اړو مستحق کسانو ته ورکول کیږي چې دته صدقه فطر ویل کیږي. مولوی صاحب، بلې ترجو پوښتنې ته، هغه دا چې د سرسایې فضایل څه دي، او کوم فضایل د سرسایه یا صدقه فطر لري؟ کوم آیت کریمه چې مو تلاوت کړو، الله تبارک وتعالی قرآن کریم کې فرمایي قد افلح من تزکا، په تحقیق سره کامیاب شول هغه خلک چې هغه خپل زړونه صفا کړل. دلته د صفایه په معنا سره علامه ابن جوزی رحمه الله په خپل تفسیر زاد المسیر کې لیکلي 15 اقوال د علما کرام یې نقل کړی دي. چې علامه ابن جوزی صاحب یو کول د ابو سعید خدری رضی الله عنه هم را نقل کوي، چې هغه تعبیر د په تزکه سره د صدقه پور کول سره، کې صدقه الفطر پور کول سره ادا کوي. همدا قسم صدقه الفطر په حدیث کې ډیر زیات فضایل بیان شوی دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې مؤمن بندا روژه ونیسي، دا صدقه الفطر ادا نکي، د روژه د اسمان او د مځکه تر مابین بند وي. کله چې صدقه الفطر ادا کی، بس د اسمان تر شي الله تعالی دفتر ته درجه مقصد قبول شي، د الله جل جلاله فنز بند. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د امر موافق صدقه الفطر د احناف د مذهب مطابق واجب ده، په هر هغه چا باندې چې هغه د نصاب مالک وي، یا نه د 25 سپین زر د هغه قیمت، یا و نیم سره زر د هغه قیمت په اندازه، داسې شته اشیا ولري، جیداد ولري، تجارت پیسې ولري، یا داسې نور اشیا ولري چې هغه حاجت اصلیه څخه اضافه وي، په دې باندې صدقه الفطر واجب ده. نو هغه کوم آیت کریمه چې مو تلاوت کړو، الله تعالی فرمایي چې په تحقیق سره کامیاب شول هغه مؤمنان چې زونه صفا کړل. دې نه مراد علماي اکثر علما د تعبیر کې چې په دې کې تو شمیر صحابه هم دي، چې دې نه مراد صدقه فطر سرسیا ده. چې څوک صدقه فطر ورکوي، نو په دې سره به ده هغه د وجود د ګناهونو څخه د مغفرت نجات ذریعہ ورته ګرځي. او همدا قسم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امر هم دی، زکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر منل مستحم لازم دی. الله تبارک وتعالى فرمایي اطیع الله و اطیع الرسول، تاسو دې الله تعالی اطاعت وکي او د هغه رسول اطاعت وکي. که څوک دې الله تعالی اطاعت کړي، د رسول اطاعت نه کړي، اطاعت الله په نسبت د قبول نه دی. مقصد دا چې سړی لمونځ کې سنت نه کوي، یا سړی روژه نیسي چې روژه حکم د رب العالمین دی، صدقه الفطر یا د سرسیې امر چې د هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی، نو د دوړو امر منل لازم دی. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اکثر اقوال څخه دا ثبتیږي چې صدقه الفطر واجب ده. د احناف د مذهب مطابق صدقه الفطر چې کومه ده، هغه واجب ده. نو زیات شمیر احادیث هم موجود دي، او همدا قسم نور د فقها او اقوال هم موجود دي چې په کتابونو کې شتون لري، نو همدا په ځل به کپی وي چې دمو ذکر کړل. مولوی صاحب، بلې پوښتنې ته راګرځو، ته وړاندې یادونه هم وکړه چې هغه څو چا باندې
سرسایا یا صدقه فطر واجب ده چې هغه څنګه څه نصاب ولري. نو اوس داسې که ورته وګورو چې په افغانستان کې تر هر وخت نو اوس غربت زیات دی، هره کورنۍ غریبه ده. نو اوس وخت کې هغه کسان چې په دوی باندې سرسایا لازمه ده واجب ده، هغه کوم کسان دي؟ دا په قهه کرامو چې کتابونو کې ذکر کړی دی، هر هغه څوک چې صدقه فطر په ده باندې لازمیږي هغه 250 د هغې قیمت 15 پیسې ولري. عموما کې سړی د ځمکه لري، کور لري، خو د کور د ده د حجت څخه اضافه دی په کریا باندې یو چاته ورکړی دی، یا ورسره څنګ کې د تجارت پیسې لري، یا ورسره څنګ کې داسې اشیا لري چې هغه اصلي حجت څخه اضافه دی، یا په کور کې داسې نور جایداد اسباب لري چې کله کله د ضرورت پر بنا باندې استفاده ورڅخه کیږي، دا هم نصاب تجربه کیږي. اگر که دسره نغد پیسې هم نه ورسره، نو چې هر کله د حساب وشي نصاب ته ورسېږي 250 قیمت یې فرق کړلو، په دغه شخص باندې صدقه الفطر واجب ده. بلې پوښتنې ته ګرځو مولوی صاحب، هغه دا چې صدقه فطر باید چا ته ورکړل شي او مستحقین یې څوک دي؟ رښتیا هم چې صدقه الفطر دا د فقرا او مساکینو حق دی. لکه څه ډول چې زکات کوم کسانو ته ورکول کیږي، هغو کسانو ته صدقه الفطر هم ورکول کیږي، خو یوازې اصولو فروغو ته نه ورکول کیږي. اصول دا منه چې پلار ته نه ورکولی کیږي، نکه ته پورته پسې ځه، همدا قسم مور ته نه ورکول کیږي، نیا ته ښکته پسې ځه، همدا قسم زی ته، لور ته، لمسی ته، دې ته نه ورکولی کیږي. دې نه بغیر هغه غرابا، مساکین، کونډې، یتیمان چې هغه ستا دوستان، متعلقین او ګوانډیان دي وي، د هغو ته صدقه الفطر ورکول افضل دي. لکه څه ډول چې تا وړاندې یادونه کوم وکړه مولوی صاحب، هغه دا چې صدقه فطر په چا باندې لازمه ده، صدقه فطر څه ته وایي، په هغې باندې موږ تاسو خبرې وکړې. اوس دې ته راځو چې صدقه فطر باید په کوم وخت کې ورکړل شي، د دو داسې معلوم وخت درنو اوریدونکو ته تاسو وښایئ. صدقه الفطر چې کله رمضان المبارک میاشت اردخله شوله، کله چې ته په رمضان کې هم دغه صدقه الفطر ادا کړې، خو اصلي وخت چې کوم دی چې کوم وحنه واجب ګرځي ادا کول یې، هغه د صبح صادق ارختل د کوچني اختر په ورځ باندې د نه وروسته واجب ګرځي، هغه څوک چې هغه د نصاب مالک وي. همدا یې مفتبهي قول پر بنا باندې دا هم کافي وخت دی چې په واجب کوم وخت ګرځي، چې کله د اختر سبو اروختلو نو د سبو اروختلو په سره په ده باندې صدقه فطر یا سرسیه واجب ګرځي. په وخت باندې مولوی صاحب موږ تاسو خبرې وکړې، اوس ګرځو دې ته چې صدقه فطر باید په کومو ځایونو کې ورکړل شي؟ آیا دا په پټه باندې ورکړل شي لکه څه ډول چې زکات دی، په هغه ډول ورکړل شي، او که نه باید په عامه حضر کې د ورکړل شي؟ نو دا خو یو امر دی، د اسلام یو رکن دی، نو دا د خلکو پر وړاندې هم ورکولی شي تر څو خلک تشویق شي دې ته چې دا هم د اسلام یو امر دی، او د دې امر د عملي کولو په خاطر باندې باید د خلکو په حضور باندې ورکړل شي تر څو نور خلک دې تشویق شي چې د صدقه فطر ادا کړي، یې وپیژني، د هغه تعریف ورته وشي، پیژندنه ورته وشي. د دې په خاطر باندې مخامخ د خلکو پر وړاندې هم ورکولی شي او په نړیوالې هم ورکولی شي، هیڅ نوع مشکل نه لري. مولوی صاحب بلې پوښتنې ته ګرځو، هغه دا چې صدقه فطر یا سرسیه اصول څه شی دي، باید په کوم اصولو باندې د صدقه فطر یا سرسیه د رمضان المبارک د میاشتې څخه وروسته ورکړل شي؟ اصول دا دی چې هر مکلف شخص، نارینه او ښځینه، وړه ماشومان، بوډاګان، چې څومره ستا د کورنۍ غړي وي، د هغې په هر فرد باندې چې څومره صدقه فطر اعلان شوه، د هغې هر فرد زن ته سرسیه ورکول، صدقه فطر ورکول لازم دي. نو که چیرته یو څوک، یو پلار ده د ټول کورنۍ په نمایندګۍ باندې صدقه فطر ادا کوي، ښه خبره ده. که د کورنۍ هر یو فرد یې ځان ځان ته ادا کوي، دا هم ښه خبره ده. خو چې کوم ترتیب د تاسونو برېښېدلو په ترتیب ورکول لازمه ده. مثلا مور کولی شي چې په خپله صدقه فطر ادا کړي، پلار کولی شي چې ځان ته په خپله صدقه فطر ادا کړي، بچیان هم کولی شي. او که داسې وړه بچی وي چې هغه د صدقه فطر په ادا کولو باندې فرا تخصص پې کې معلومات نه لري، په ادا کولو یې نه پوهېږي، نو کولی شي چې هغه د هغې مور، پلور یا مثال د کورنۍ کوم غړي، کوم مشران، کوم مسؤول کسان وي، هغه کولی شي چې هغه دوی دپاره صدقه فطر وړ کسانو ته، فقرا او مساکینو ته ورکړي. ډېره مننه مولوی صاحب. د سرسایې یا صدقه فطر
حکم څه دی؟ نو په دې کې مختلف دلایل د مذاهب ترمنځ اختلاف موجود دی. بعض علما لکه امام شافعي صاحب، امام احمد بن حنبل صاحب دا یې فرض ګڼي، خو د احناف د مذهب مطابق باندې د صدقه فطر واجب ده، یعنی واجب په مرتبه د فرضو کې دی، خو عقیده د فرض نه ورته لري. نو د موږ په مذهب کې د امام حنیفه رحمه الله د مذهب مطابق صدقه الفطر چې دو سرسیا نو هغه واجب ده. بعضې کسان که موږ او تاسو وګورو، زموږ او تاسو په ټولنه کې شتون لري چې هغه کس دن دغه صدقه فطر یا سرسیا نه ورکوي، د هغې ته حکم څه د اسلام هغې ته څه ویلی دي؟ هر هغه څوک چې دای ملک د نصاب وي او په ده باندې صدقه فطر لازمې وي، خو بغیر د کوم عذر نه پرته دای صدقه فطر نه ادا کوي نه ورکوي. لکه وړاندې موږ حدیث ذکر کړو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د روژه د اسمان او د مځکه تر مبین بند وي، اسمان ته نه ځي. اگر چې دا حدیث ضعیف هم دی، خو بیا هم دغه روژه د اسمان او د مځکه تر منځ بند وي، اسمان ته نه ځي، تر څو چې دغه شخص هغه صدقه فطر ادا نه کړي. او په صدقه فطر ادا کولو سره د الله د رسول خوشحالتیا هم سبب ګرځي. په دې سره په انسان کې د صحاوت صفت هم پیدا کیږي. په دې سره هغه غرابه، کونډې، یتیمان چې کوم دی، هغو ته هم یو څه لوسته ورځي، د یو خوشحالۍ ذریعه ګرځي. او په دې سره اجرونه هم لاسته راځي. او په دې سره هغه روژه که چې کوم نقصانات څخه وشول، تراویح پاتې شول، نوافل، اذکار پاتې شول، یا روژه که داسې کړنې د نوش چاروژه سره مکروه شوه، اجر یې کم شو، نو دغه صدقه فطر په ورکولو سره هغه ننګړتیاوې اډه کیږي. مثلا لکه یو څوک زخمي کیږي، په هغه زخم باندې پټۍ لګوي، د زخم پنسمان کوي، علاج کوي، همدا قسم د روژې د پوره صدقه الفطر داسې یوه پنسمان یوه پټۍ دو، تر څو هغه ننګړتیاوې په دې سره پوره کیږي. او بل دا چې صدقه الفطر چې کومه ده، په دې سره په انسان کې د سخاوت صفت پیدا کیږي، او د بخل مدا په دغه ختمیږي، ځکه بخل ډېرې بد صفت دی، الله ته نخوښه عمل دی، الله ته بد عمل دی، الله نه دی خوښ. نو دې وجه نه په ده کې بیا هغه د سخاوت صفت پیدا کیږي. د دې پر بنا باندې صدقه الفطر نه ادا کول، بیا په دې کې د بخل مدا هم رځي، هغه کونډې، یتیمان، غریبان، مسکنان هغه به هم نه وي خوشحاله. او په دې کې هغه کومه روژه که چې ننګړتیاوې او کومه ټوټه جګې تا څخه وشولې، هغه به هم نه وي پوره شوې. لکه موږ څه چې لمنځه کوم نقصان دی، موږ څه څخه کیږي، بیا نه سجده سهوه کوو. نو چې سجده سهوه وکړو، هغه د لمنځه ننګړتیا پوره شي. دا هم داسې ده لکه د لمنځه دپاره سجده سهوه، دا د روژه دپاره هغه سهوې او نقصانات هغه کوم دی، د دې صدقه فطر په سبب ذریعه سره هغه حل کیږي، هغه ننګړتیاوې پوره کیږي. مننه مولوی صاحب. بلې پوښتنې ته ګرځو، هغه دا چې یو شمېر کسان سرسیا د جوماتونو، لارو، مدرسو د جوړولو لپاره لګوي، نو هغو کسانو ته چې په دې ځایونو کې خپلې سرسیا لګوي روا دي؟ نو د دې دپاره باید هر یو څوک لږ څه نه څه معلومات حاصل کړي. مخدنه چې دغه پوښتنو ته ځواب ویم، یوه خبره کوم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي طلب العلم فرض علی کل مسلم، د علم طلب په هر مسلمان باندې فرض دی. علامه جلال الدین سیوطی رحمه الله د حدیث معنا دا ډول کوي چې یو سړی لمونځ کې د لمونځ علم په ده باندې فرض دی، چې د لمونځ په کومو ادابو، په کومو اخلاقو، په کومو صفاتو سره ادا کړم، او که لمونځ کې د مونه کوم کول دا فعل کوم کور صادر شول، بیا سجده سهوه څه ډول لازمیږي، لمونځ په کومو حالاتو کې فسدیږي، په کومو حالاتو کې مکروه کیږي، په کومو حالاتو کې حرام کیږي، د دې لمونځ علم په ده باندې فرض عین دی. همدا قسم یو سړی روژه نیسي، د ده روژې علم په ده باندې فرض دی، چې د روژه په کومو اخلاقو ونیسي، په کومو ادابو ونیسي، د روژې مفسدات، محرمات، مکروهات څه ډول دي، دا پېژندل په هر مکلف انسان باندې فرض دی. همدا قسم به یو سړی باندې چې کله زکات ورکوي، د زکات علم په ده باندې فرض، چې زکات دومره علم به زده کوي چې د زکات صحیح اصول، هغه اداب، هغه شرایط د یو پیژنه، چې په هغه شرایطو سره هغه زکات ادا کړي. همدا قسم حج کول باید چې څوک یې حج کوي، د حج علم په ده باندې فرض دی. مثلا ما خبره دا کوله چې سړی چې سرسیا ادا کوي، په اسلام کې د هر عبادت علم دومره فرض چې سنه ته پکې پوه شي، یو سنه څه هغه د نقصانات نه ځون پکې وساتې. نو کله چې ته صدقه فطر کوي، صدقه فطر څه علم په موږ څه باندې لازم ده چې وایې کو،
ترڅو هغه مونږ څه کوي مثال ده چې هسه زه نومره ستړي کړی وي خو عبادت به قبول هم نه وي هغه عمل به قبول شوی نه وي ولې د شریعت په لحاظ سره به هغه د شریعت په دایره په چوکاټ کې به نه وي شریعت د حدود څخه به هغه عمل بهر وي نو چې کله یو څوک صدقه پتر ورکوي دغه هم د زکات رقم ته حکم لري زکات مدرسه ته نه ورکولی کېږي جمعه ته نه ورکولی کېږي ملا امام ته په حجرت کې نه ورکولی کېږي دا د فقراو د غریبانو د مسکینو حق دی اما که یو څوک قبض کړي یو فقیر غریب یې دغه زکات د صدقه پتر قبض کړي بیا یې ابدۍ ته ورکوي یوه فلت ته یوه سړک ته همدا قسم جومات ته مدرسه ته ملا امام ته بیا کوم شریع مشکل لري خو مطلق ډول باندې د امام ته په حجرت کې ورکول نه جایز دی نشي ورکولی خو که چېرته امام غریب به مسکینو بیا ورکولی شي هیڅ نوع مشکل نشته همدا قسم جومات ته نشي ورکولی مدرسه ته نشي ورکولی په دې باندې فال او سړک نشي ورکولی دا د کونډو غریبانو مسکنانو فقراو مسکینو حق دی چې هغو ته باید ورکړل شي او همدا قسم رد المحتار چې زمونږ د حنیفې فقه معتمد کتاب دی د دې عبارت څخه دا معلومیږي چې صدقة الفطر ورکول عالم ته افضل دی ولې چې عالم بل دنیوي تجارت نه کوي نور دنیوي اسباب نه لري دنیوي کسبونه نشي کولی یوازې د علم او تعلم ته او د دین د اشاعت د خدمت په خاطر باندې پکې مشغوله وي نو د هغې دپاره که کتابونه په واخلي یا مثلا نور دین کارونه پرې وکړي نو دو خلکو دپاره به یو څه نسته اجر اضافه وي نو ملا امام ته په حجرت کې ورکول جومات په ده باندې جوړول مدرسه په ده باندې جوړول پلونه په ده باندې جوړول دې ته ورته نور شیان نو په دې کې صدقه فطر لګول نه جایز دی بلکې دا د فقراو مسکینو حق دی خو که چېرې داسې وایه چې یو څوک غریب مسکین ته یې ورکړي هغه یې قبض کړي هغه د اخلاص نه بیا جومات مدرسې یا پراو سړک ته ورکوي بیا په دې کې کوم نوع مشکل نشته مولوی صاحب داسې په د پوښتنه په راتلونکي کې تاسو څخه کوله خو هغه ښه وه تا دغه ما زما پوښتنه ځواب کړله بلې پوښتنې ته ګرځو هغه دا چې کومه سرسایه یا د صدقه فطر کومه اندازه چې ده هغه که پیسې وي که بل څه وي آیا هغه موږ یوه کس ته ورکولی شو او که نه دغه د یوه دغه کوم سرسایه او د فطر چې ده صدقه فطر دا موږ بېلابېلو کسانو ته هم ورکولی شو نو په دې برخه کې زم تومره تحقیق ما چې کړی کولی شي چې یو څوک د ډېرو کسانو صدقه فطر یو نفر ته ورکړي همدا قسم دا کولی شي چې په ډېرو فقراو مسکینو باندې تقسیم کړي هیڅ نوع مشکل نشته کولی شي چې یو نفر ته هم ورکړي او زیات شمېر کسانو ته یې هم کولی شي چې ورکړي بلې پوښتنې ته ګرځو مولوی صاحب د سخ کال لپاره به د سرسایې اندازه تر دې مهاله ټاکل شوې ده او یا نه ده ټاکل شوې اندازه به څومره وي دا چې صدقة الفطر د سرسایې باره کې ما څومره معلومات وکړل نو انشاءالله العزیز مونږ ته به د اوقافو څخه اعلان کېږي د اعلان په مطابق باندې به ټولو ته انشاءالله دا واضحه کېږي چې صدقه فطر مقدار دومره دی او بلکې تا مخکې دا یادونه وکړه چې صدقه فطر اندازه مثال څومره یو څه به ورکوي فاوکم دوا سره خنم یا د هغې قیمت ادا کول د خپل ښار په مطابق باندې بس کولی شي چې دغه ورکړي خو د عامه اوقاف دته خپل حساب کوي نو عامه خلکو ته به د هغې اعلان وکړي د اعلان په مطابق باندې به خپله صدقه فطر ادا کړي مولوی صاحب دا چې د خپرونې د پای شېبو ته هم نږدې شوي یو نو د پیغام او غوښتنې مو څه دي د سرسایې د یا هم د صدقه فطر په هکله باندې د ټولنې یا هم د وګړو څخه همدر سه محترم کچیر ته مونږ د خپل وطن قربت ته روانو حالات ته وګورو یو څه سړی دردوي یو څه سړی کړوي مونږ په هواد کې ډېر یتیمان ګورو ډېر کونډې ګورو ډېر بیچاره مسکین غربا وینو هغه متل دی وایي چې داسې ونه پاتې نه ده چې باد وهلې نه ده داسې کور پاتې نه دی چې کونډه یتیم شهید غریب مسکین ونه لري مونږ بډایه کسان مونږ شتمن کسان هغه څوک چې هغه د نصاب ملکان دي په دې باندې زکاتونه صدقه فطر واجب دي باید د دغو کونډو یتیمان غریبان مسکنان هیر نه کړي او د قیامت په راز باندې به دغه کونډې یتیمان غریبان د دوی بلسونه وي او ما ورته به ګریوان وي هغه بډایه کسانو هغه الافاق چې دوی ته یو شته ورکړی دی یو څه مال دولت یې ورکړی دی بیا هم په خپل مال باندې بخل کوي ډېر هیوادونه به داسې وي چې کونډې یتیمان به لري خو د مونږ هیواد به شمېره کونډې یتیمان لري د ابو هریره رضی الله حدیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الصاع علی الارمنة والمسکین کالمجاهد فی سبیل الله هغه څوک چې د کونډې یتیم غریب مسکین سره کومک کوي دا د هغه مجاهد په شان ده چې د الله تعالی په لار کې جنګیږي د دې حدیث ری فرمایي
چې زه د ګمان کوم چې رسول الله دا خبره کړي چې سړی د شپې مکمله شپه د الله تعالی عبادت کوي او د ورځ د روژه نیسي بل کس د غرابا او کونډې یتیمانو لاسنیوی کوي هغو سره د خپلواس مدبنه کومک کوي د هغه اجر په اضافه دی. نو موږ ډېر بې شماره کونډې یتیمان لرو، نو د دې کونډې یتیمانو دپاره د خپلواس په مطابق باندې بډایه کسانو ته، شتمنو کسانو ته، د موږ هیواد او د موږ د منطقې هغه کوم خلک چې الله تعالی دوی ته مال دولت ورکړی شته یې ورکړی دی، باید د خپلواس مطابق باندې د دوی سره هم پرزي امال ځکه زکات صدقه فطر همدکه ثمر سره څنګ کې صدقه هم باید ورسره وکړي. او دا د قیامت په ورځ باندې به دغه موږ د دوی په حضور کې صح مسؤوله وو، خصوصا ما هغه بډای کسان د پیغام دی چې هغه په خپل ګوان په خپله منطقه کې څومره غرابا مسکن لري د خپلواس مطابق باندې کومک ورسره وکړي. که چېرته موږ د اسلام ستر لارښود محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند او تاریخ مطالعه کو، یو غو د کونډو یتیمانو غرباو مسکینو سره څومره ناسته ولاړه لرله. یا صحابي رسی یا رسول الله په زړه باندې غمجان یم، خفا یم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته په لوښه د یتیمانو سره ناسته ولاړه وکړه تر څو د زړه خفګان د ختم شي. او همدا قسم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو یتیم راورسه په لاس باندې سر ورتېر کا، څومره وختان چې د لاس لاندې راځي الله تعالی دومره ګناه درته معاف کوي. همداسې که چېرته ته یو څه پیسې ورکې او څه حجتونه یې پراکې، دغه انسان ته به الله تعالی صبر اجرونه ورکوي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ د اختر د لمانځه دپاره راووتو، ښځې بعضې ماشومان په لاره کې لوبې او مسکۍ کوي، نو یو څنګ ته ماشوم ده چې هغه په خپل سر باندې خورې او دوړې اچوي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې ماشوم ته ووایي چې ته د وجه نه خفه یې، کوم تکلیف کوم غم مصیبت ته رسېدلی دی. دې ماشوم رسول الله ونه پېژنده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی، ورته وایي چې دا ماشومان چې کوم دي نن په دې باندې اختر ورځ د دوی سرونه غواړ دي، سترګې تورې دي، نوې کالي اغوستې دي. ما پلور چې کوم هغه د پیغمبر علیه السلام پلنې غزا کې شهید شولو، بیا د مو مور بل میړه وکړ، بل خوند یې وکړو، یو خوند مونه د پلار ټول اموال مونونه ونیول او زه ګوښه یتیم پاتې شوم. نه نن مور شته، نه مو پلار شته، نه مې خوراک ته څه شته، نه مې څښاک ته شته، نه مې د اوسېدلو کور شته، ځکه په خپل سر باندې خور او دوړې دړوم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ای دغه غوړي چې رسول الله د پلور شي، عائشه د مور شي، علي د ورور شي، امام حسن امام حسین د ورونه شي. پته وایي چې بلې، هغه ماشومې راواخیستلو. چې کله هغه ماشومې راواخیستلو خپل کور ته راوړو، عائشه ته یا عائشه د ماشوم ته سترګه ورتورې کړه، سر ورغوړ کړه، نوې کالي ورغونده. هغه ته یا رسول الله ته د اختر د لمانځه دپاره لوړ شه. صحابه کرام به درته انتظار وي دلته چې والله د ماشوم په ژړل دلی چې په خندا یې نه وینم تر هغې به زه د اختر لمانځه ته نه ځم، تر څو چې رسول السلام هغه ماشوم په ژړا په ژړا یې په خندا بدله شه، په خندا یې وردلو تر اختر لمانځه پره بیا ووتلو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د یتیمانو د کونډو د غریبانو سره زیاته مینه وه. د موږ ورس بډایه کسان شتمن کسان باید د خپلو محلې د خپلې منطقې د کونډو یتیمانو د خسر د خپل وس په مطابق باندې کومکونه باید وکړي. ډیره مننه مولوی صاحب چې راغلی زموږ سره د پروګرام کې برخه واخیسته او اوریدونکو ته د هغه ډول معلومات دوی ته ورکړل څه ډول چې د دوی سره پوښتنې او د دوی غوښتنې وي. نو ډیره مننه چې راغلی زموږ سره د پروګرام کې برخه واخیسته. بارک الله خوشاله اوس. د غرغښت رادیو ټلویزیون درنو لیدونکو، دغه وه د سرسایې یا هم صدقې ځانګړې خپرونه. هیله من یمه چې یو څه به مو ترې زده کړې وي او یو څه ګټه به مو ترې اخیستې وي. نو زموږ پروګرام پر همدغه ځای باندې پای ته رسیږي. موږ ته اجازه راکړئ، تاسو ته ښه وختونه، د خدای په امان.